الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يوسف عليه الصلاة والسلام جیل ترسیدل لے او جیل کے سکسان دا عمل گری خوب بھی نی بیا پدی سوچ و فکر کی دی چے اخیار پوا بسو کی چا منتد دے خوب مانو ہوئی تعبیر کی. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سره دا غو عقیدت محبت اعتماد پراغله و یوسف علیہ السلام خواله رالل ورته وی چې ته مونږ ته زموږ د دې خوبونو معنی مونږ ته وکړه تعبیر وکړه. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی چې خوب معنی او تعبیر خو درته کومه، خود خوب معنی تعبیر دومره ضروری نه دی لکه څومره چې عقیده ضروری ده. دا ورته وخوره او عقیده د عقد نه ده. عقد غوټې ته ویلې کېږي، داسې پخه کلکه غوټه چې هغه په اشي نه کولاویږي دې ته عقیده وایي. نو الحمدلله الله پاک زموږ په دې علاقو منه ډېر لوی فضل کرم کړ دی چې زمون خلق چې کوم په دربارونو او مزارونو او باباګانو منی پراته وو، الله دې هغې نه راووخ کړل او اوس یې په الله منی یقین او اعتماد راغلی. اوس هم پکې سلک ډېر شته. بهر حال یوسف علیه الصلوۃ والسلام خواله چې هغو رالل نو هغه ورته ووایي چې تعبیر خو درته کومه، ستاسو تعبیر به درته ووایم، خو تعبیر نه مخکې ضروري خبره چې ده هغه د عقیدې خبره ده چې ستاسو عقیده څنګه ده. نو یوسف علیه الصلوۃ والسلام دومره بهترین انداز سره دې ته ویلې کېږي پیغمبرانه اسلوب دا داسې طریقې چې دې کې د الله پاک ورته ډایرک ورکړي خولي. نو الله پاک ورته ووایي چې ته دو ته د عقیدې تقریر وکړه خو داسې انداز سره او داسې طریقې سره چې د دو ذهن ته خبره کوشي. تفاسیرو کې لیکل دي چې تر دې وخته پورې لکه دی چې اوس په جیل کې کومې خبرې کوي دا د مخکې نه دي کړي، د رونو زیاتی کړ دي د نه ده کړي، کوی ته غورځېدل دی دسه نه دي ویلي، قافلې ولو اغستې دی ده ورته هغو ورته وي دا زمون غلام دی، د دانه دي ویلي چې زه غلام نه یم، زه د یعقوب علیه السلام زوی یم، زما پلار نیکه پیغمبران دي، دا نه دي ویلي. زریخې سره بکیړ راغی د نه دي ویلي. جیل ته روان دی، فیصله پرې وشوله، کاغذونه تیار شو مچل کې، د نه دي ویلي چې زه چا زوی یم او چا نس یم. جیل کې اوس دا خبره کوي چې زه د یعقوب علیه السلام زوی یم، زما پلار نیکه ابراهیم علیه السلام اسحاق علیه السلام. دا ولې وایي؟ دا ځکه وایي
چې ابراهیم علیہ السلام اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام مصر کی شام کی فلسطین کی په دغه علاقو کې مشهور وو په پیغمبرتوب باندې چې دا پیغمبران دي په ښه سړیتوب باندې او په شرافت باندې نو یوسف علیہ السلام تقریر شروع کو او تقریر کی دعوی چې واتبعت ملت آبائی ابراهیم گوری ما دین د ابراهیم علیہ السلام منل او کہ ابراهیم علیہ السلام دین نمو ملت ابراهیم ملت ابراهیم نو ما دین د ابراهیم علیہ السلام منل او اغا زوی چې دی اسحاق علیہ السلام دا اغا زوی یعقوب علیہ السلام زما پلار دی زه په دې دین باندې روان یم دا صحیح برابر دین دی نو وما کان لنا ان نشرک بالله دی جنې رد شرک کو چې اوس موږ له دا نه دی پکار چې موږ الله سره شریک جوړ کو کنه نه دا الله په ذات کې شریک نه دا الله په صفاتو کې شریک جوړ کو دا خو موږ له اوس نه دی پکار سړی تعجب کې شو چې دا دې څه خبره کوي الله سره شریک جوړ کو نو بیا ورته وی چې ذالک من فضل الله علینا وعلى الناس وی اے خلق دا غوړې موږ باندې دی الله یو فضل دی په ټولو خلقو یو فضل دی چې ټول خلق الله پاک صرف خپل محتاج کړ دی نور دې چا نه محتاج کړی لکه عجیب خبره یې کړ دا چې دا په موږ باندې دی الله فضل دی او په ټول انسانیت دی الله فضل دی هغه فضل دا دی که الله ویلی وی چې پلانکي دربار ته ٹھیٹھی گئی پلانکي بابا له فلانکي ټیم ځای پلانکي له فلانکي ټیم ځای پلانکي کال کې پلانکي خواره ځای پلانکي مرض له پلانکي بابا ته بسای پیر ته بسای نو څومره ګرانه بوا نو الله پاک موږ باندې دا فضل وکړو دا تمام کارونه ځان سره کې خودل نو موږ ته صرف الله و چې ما ته عجزي وکړو زما محتاجي وکړو دا موږ باندې فضل نشو خو بیا ولکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن سره د دینا اکثر خلق چې دی لا یشکرون د الله دا احسان نه مني د الله دا احسان نه مني الله موږ باندې دا فضل کړ دی دا فضل نه مني کنه نو زموږ په دې عمل کې د الله دا فضل نه مني پخوا به په دې علاقو کې د دې ځینې به خلق روانو کاړ بابا لا پیر بابا لا بنیر بابا لا دیوانه بابا لا زموږ علاقې کې دا بابا ګانو او دا نور پرې دی زموږ دا نیکه چې بارا بابا لا دا ټولې ښځې راتللې تردیب دا خو ما په خپلې لیدلی چې خلق به راتلل وایي چې قبر نه به یې خاوره وړله ولې وړئ وایي دا زموږ ماشومان خاورې خوري ما دې سره چلکېږي موږ واړه واړو وایي دې سره دې کېږي چې یاره دا وخوري نو بیا خاوره نه خوري د دې قبر خاوره چې وخوري نو بیا نه خوري نو کته به یو ګټه پرته داسې پلنه ګټه او خلقو بې جبې ټکورې دا ولې دې سره سبق راځي دا قصې وي نو دغه وي یوسف علیه السلام وي چې الله پاک دا ټول اختیارات ځان سره ایښي دي لیکن اکثر خلق چې دی هغه شکر نه ادا کوي معنی احسان نه مني دی الله اور پسې بل آیت کې به جدا قسم تقریر کوي واتبعت ملت آبائی ابراهیم تابعداری کړ دما منل دما روان مزه ملت آبائی دین د پلار خپل منی مشران خپل منی یا ملت آبائی د خپل مشران او پلار منی دا غو په طریقه منی ابراهیم چې ابراهیم علی السلام نوم دی دا غزوی اسحاق علی السلام دی او دا غزوی یعقوب علی السلام دی او دا غزما پلار دی مانا دا یعقوب علیہ السلام دو یوسف علیہ السلام پلار دے نو اسحاق علیہ السلام نیکے دے نو ابراہیم علیہ السلام قر نیکے شو مگر تا قر نیکے ہوئی بیوی ما کانا لنا ندی جائز منگ دبارا ان نشرک باللہ چی منگ اللہ سرا شرک جوڑ کو من شیئن ایسو کو زربر اے دته ویل کیږي عام خبره وکړه شی ایشی نه معنی دا چې نه دی جایز موږ د پاره چې موږ الله سره شریک جوړ کو هغه پیغمبران دي لکه پیغمبر هم الله سره شریک نه دی
کاغه فرشتی دی کاغه اولیا دی کاغه قبرونو مزارونو دربارونو والدی کاغه مړی دی او که ژوندی دی کاغه پیران دی او کبوتان دی هغه د ګټې دی او کاغه د لرګي دی هغه تا جوړ کړ دی او که بل چا جوړ کړ دی دا نه کوو دا موږ جایز نه ده. دا څومره دربارونه چې دي دربارونه دا دی خلقو ځان نه جوړ کړ دی او دومره بیوقوفه خلق دی ناپوه خلق دی چې تمام دربارونه چې دي تمام دربارونه داسې یو دربار نشتی چې په هغې کې د چاندې پیټۍ نه پرته روپو جمع کولو پیټۍ نه پرته داسې دربار بنی چې هغې کې د روپو جمع کولو پیټۍ نه پرته معلومه دا شوله او هغو خلقو له زامن ورکوي او لونه ورکوي امتحان کې پس پاس کوي ودونه وله ورکوي او کاروبار وله ورکوي هر څه وله ورکوي پیسې ورکوي خو بابا د دنیا هر کار کولی شي خو یو کار نشي کولی چې ځان له روپۍ نشي پیدا کولی بس د روپۍ به ته ورکوي معلومه دا شوله چل دی که نه دوکه ده که نه چې روپۍ دې نشي پیدا کولی ځان له نو دومره کارونه چې کوي خو ځان له دا ټاپې ولګي دا مهرونه دې ولګي په دې کاغذونو منې که نه دا اوس څه خبره ده غټ غټ کارونه کوي روپو باندې مهرونه لګوي او دا سارمل دي پیټه یو ورځ دي سارمل ډکه پرتی بله دي بله ډکه پرتی بله ورځ دي بله ډکه پرتی دا به ته ورکوي نو هغو درته دا لیکلي چې دا ټول کارونه به نور موږ کوو روپۍ به ته راکوي نو چل دوم خلق بیا هم نه پوهېږي نو هغې له نوم ایښی دی نظرانه نظرانه شکرانه پلانکې نو دا مولیان چې ځان لکم شي اخلي که نه هغې له نوم شکرانه وي نظرانه وي چې په خپله کوم ورکوي هغې له جرمانۍ دچې دا بیا جرمانۍ نو دونه ورکوي لکه خو لکه نورو خلقو له مخلي او د دلبار کې چې کوم دا ځان له نوم ایښی دی مین جوهر کوم دا مین جوهران چې پراته دا بد حال او بد ایله دا پلید دا خوار وزار دا مشرکه د دې شرک د لخړه ترېنه خېږي او دعوت ورکوي خلقو ته د دربارونو د مزارونو د شرکونو غټ دنیا کې عظیم و شان ګناه دا دی دا هغه ګناه دی شرک هغه ګناه دی هغه ګناه د الله سره په ذات کې د الله سره په ذات کې یا په صفاتو کې الله سره شریک کول دقې ته شرک وي بل څوک یو ځای کول تړل ای داسې ورسره برابرول ای دې ته شرک وي الله پاک قرآن کې څلور ځای کې ویل دی چې دا ګورې نه معاف کوم ګورې دا نه معاف کوم حالانکه الله غفور الرحیم دی اعلانونه کوي چې معاف کوما معاف کوما معاف کوما شرک باره کې ویل دی ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء الله وایي شرک درته نه معاف کوما نور چې څومره ګناهونه دي کړدي نو ویغفر ما دون ذلک بخی د دین علاوه من یشاء څومره چې خوښه شي چا ته چې خوښه شي دا نه معاف کوم او دې باره کې بله فیصله کړله څومره مشرکان چې دي قبرونو دربارونو مزارونو پیرانو والا الله فقد حرم الله علیه الجنه دومره جنت حرام کړ دی الله تعالی جنت پہ حرام دی نو ته به وایي چې دوی خو کلمه هم وایي او منځ هم کوي روژه هم نیسي حج له هم ځي او خو ټیک ټاک اسلامي کارونه کوي نو الله وایي هغې جواب دله هم راکوم که نه وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون زياد خلق إيمان نرودي كلمة نوي إلا وهم مشركون سرد كلمين مشركاني سرد منزنون مشركاني سرد حجنون مشركاني سرد روجون ولون مشركاني إلا وهم مشركون شيخ القرآن مولانا غلام الله خان رحمة الله عليه فرمائل كلمة قوة مشرك كلمة وينكي مشرك دا ګنا الله نه معاف کوي دا جرم الله نه معاف کوي ځکه دا الله وایي ما سره مقابله ده یو ځای کې وایي چې تاسو ځان له کاروبار جوړ کړئ پیسې تاسو ولګوئ دکان تاسو واخلئ پګړۍ تاسو ورکوئ دکان کې دنده سیټنګ میټنګ تاسو وکړئ سودا والا تاسو راوړئ او بل سړی در پسې راشي وایي دې کې خو زه شریک یم هلکه ته څنګه شریک یې بس شریک یم هلکه څنګه شریک نه نه زه شریک یم نو الله وایي ته به دې شریک ومنې چېرته به ونه منې جنگ به وکړي خپل سر به مات کړي د بل سر به مات کړي ته دې کې څنګه شریک یې نه پرېږدي
نو الله زمکه ما جوړ کړ، اسمان ما جوړ کړ، ستوري زه چلوم، نور زه چلوم، سپوږمۍ زه چلوم، نظام ما جوړ کړ، ته ما پیدا کړې، ما ځان له دنیا جوړ کړ، هغه کې ما سره څنګه ته بل سره شریک کړې؟ ټول کارونه ما وکړو، هغه کې بل سره څنګه شریک کړې؟ خپل کاروبار کې نه شریک کړې، ما سره شریک کړې. نو الله د دې مقصد دا شو چې دی ته چې څوک شریک کړې، هغه ځان له دنیا جوړه کړي، هغه کې د ځان له نور ولګي، ځان له د سپوږمۍ جوړه کړي، ځان له د ځمکه جوړه کړي، هغه دې بوټي روغځي، بیا دې ځان له خلق پیدا کړي، بیا هغه دې ځان له کوي کړي، هغه دې هغه خدای شو کنه ځان له دې کوي، داسې نه کیږي. څومره ښکلی مثال دی دې د دې باوجود چې یو سړی بیا قبرونو ته، دربارونو ته، مزارونو ته سملی، نو هغه دې الله پوه کړي. بیا نو یوسف علیه السلام څه وایي؟ ما کان لنا ندی جایز موږ لپاره ان نشرک بالله چې موږ شریک جوړ کو الله سره من شین اشه. ولی الله یوسف علیہ السلام ذالک من فضل الله، دا د الله فضل علینا په موږ منی دی. نو تاسو هم الحمد لله وایي چې موږ منیم، دا الله دا فضل دی چې موږ دې شرک نه پاک یو. الحمد لله، دا د الله فضل دی علینا په موږ منی، وعلى الناس او په ټولو خلقو منی، لیکن ولكن اكثر الناس لا يشكرون، لیکن زیاد د خلقنا، ولكن لیکن اكثر الناس زیاد د خلقنا، اكثر د خلقنا لا يشكرون، د الله د احسان نه مني، شکر نه ادا کوي. جمهوریت معنا د اکثریت، جمهوریت معنا د اکثریت. الله وی اکثر خلق چې دی دا نه مني، اکثر خلق نه مني، په خپله پې پوه شول. یا صاحب السجن ارباب متفرقون، یوسف علیه السلام ګراوند جوړ کړ، بنیاد یې جوړ کړ، اوس یې پکې خبره شروع کړه. وی یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر، اے زما دواړو د جیل ملګرو، اے زما د جیل ملګرو، ارباب آیا حقدار د بندګۍ رب، ارباب حقدار د بندګۍ رب پالونکې، متفرقون جدا جدا الگ الگ، خیر غردی، اے مانا دا اے زما د جیل ملګرو، فلسطین د پاره جدا رب، اس شام د پاره جدا رب، عراق د پاره جدا رب، پاکستان هندوستان د پاره جدا جدا رب، غره دی کا ام الله الواحد القهار، یا ای والله الواحد چې هغه یوازې دی، القهار چې زړه ور دی، دې ټول له غره دی کې جدا جدا. یا به موږ دا معنی وکړو ارباب متفرقون، آیا رب یا حقدار د بندګۍ متفرقون جدا جدا زمواران، معنی دا اولاد ورکول زموار دا شو، سر دړ خکول دا دے، امتحان کې پاس کول واغه دے، مختلف بیماریانو مختلف مرضونو دارنګ دې مختلف ضرورتونو جدا جدا باباګانو پیران شي، لکه بیت الله کې چې درې سو شپېته بوټان پراته هر روز جدا جدا بوتو کنه. خیر لغوردی ام الله، یا الله تبارک وتعالى الواحد چې بالکل یوازې دی په ذات او په صفت کې، ورسره څوک شریک نشتی، یک یوازې دی تنه تنها. دی جمله منی چې الله څومره خوشحالي کی چې الله سره یک یوازې تنه تنها و منی، دی منی چې الله څومره خوشحالي کی دومره په عیش نه خوشحالي کی، ځکه دا د کلمې بنیادی اولنی مقصد دی. لا اله معنی لا معنی هیڅوک نه منم، نه منم، نه ژوندی او نه مړه منم، هیڅوک نه منم، الا الله مگر یو الله منم، دې منه الله ډېر خوشحالېږي. علما فرمایي ستاسو د پوه کولو دپاره چې یو سړی هغه روزانه د ورځې روژه نیسي او ټول شپه تهجد کوي، جانماز نه لري کیږي، هر کال حج کوي، روزانه په کروڑونو روپۍ خیراتي ورکوي، هر قسم نیکی کوي، خو یې معمولی غونې شرک کوي، معمولی غونې شرک، وای دا دومره زهر دی، دومره زهر
دومره بدترین او غلیظ ترین او سخت ترین گناه دی چې 1 ارب روپے ورځ دی ورکی او ټوله شپه دی الله ته ولاړی او ټوله ورځ دی روزه نیسی او تمام نیکانی دی کوي او چې د کوم رغونه شرک او ګنده ټول بوله وسی دا ټول بوله وسی دا دومره سخت گناه دی د دې په مقابله کې لکه شرک چې څومره لوی گناه دی د دې په مقابله کې توحید دومره غټنی کې د الله یو ګڼل او منل په ذات او په صفت سره یو ګڼل او منل دومره غټنی کې د دومره غټنی کې علما فرمایي کچر یو شړین سه جرمونه شي سه ګناهونه شي سه غلطیان شي انسان دی مطلب دا دی لګی شي یا ډیری شي نو دا توحید دومره غټنی کې دا چې دا به ولا دا ټول ګناهونه ختم کړي دا ټول ګناهونه بوله ختم کړي دا دومره غټنی کې یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی دا جدا جدا خدایان دا جدا جدا مشران دا وړی وړی خدایان چې جوړی شي دي دا خدي او که یو الله دا خدي در نسل خدي نو هغه پوکړه چې تاسو ته زدایم کستا سول مطلب دی دا خو نوکر پیشه خلقو کنه یو چې نو هغه بادشاہ له شراب نه چھوڑول او بل چې بادشاہ له روټه په خولی وی جدا جدا بادشاہان خدي مشران چړي من خدي یو خدي هغه یو خدي ودا چې الله هم یو خدي کړه اللهم یو خدای بیا ورته وای بس کای تی نه ورته وای ما تعبدون من دونی عبادت نه کوي تاسو عاجز نه کوي تاسو من دونی سوا د الله تعالی نه الا مگر اسماء المنذ سمیتم واچی خدیاغا انتم تاسو و آباؤکم تاسو پلاران در کل جمله ویلا ورته وی تاسو چې د کوم شی عبادتونه کوي تاسو چې د چا عبادتونه کوي نو هغه نومونه خو تاسو یې خري او تاسو پلاران یې خري الله خو دی خي نو زموږ د علاقه کې چې کار بابا بونیر بابا او پیر بابا او دیر بابا دا نوم چې خدای الله خدای قرآن کې راغله یا مطلب دا چې دا په حدیثو کې راغله دا موږ یې خېری ګندا نومونه لکه څنګه چې بریلیانو نوم یې خېری نومونه یې خېری داتا علي حجوري لاهور ولا شي راغله نوم یې خېری داتا داتا معنا ورکون کې نو داتا صرف الله دی داتا معنا څه ورکون کې دا صرف الله دی یو له شیخ عبد القادر جیلاني نوم یې خېری غوث اعظم غوث اعظم یعنی ډیر زیات فریادونه اوریدونکي ډیر زیات فریادونه اوریدونکي نو دا الله دی د الله بل نوم یې هلته اخیری یو لیکه د گنج بخش خزانو ورکونکي مالک دی دی گنج بخش نو دوم الله دی د دې اختیارات هم الله سره دی نو د الله نومونه راغستې دي او دې خلقو له اخی دي نو یوسف علیه السلام ورته خو وی کنه الا اسمع المجر المندي سميتم واش اخي اغا انتم تاسو وآباؤكم استاسو مشران دانو من اخي دا خو الله ندي اخي دانو من تاسو اخي دي نو من کوم تاسو نو من جوړ کړ دي کنه دانو من مون جوړ کړ دي ورته وي ما انزل الله بها من سلطان نذر عليك الله تبارك وتعالى بها دين منمني من سلطان سدليل الله طرف ندي من سدليل نشتي الله خو ندي ویلی چې ما پلان کله پلان کې نوم کې خو پلان کې بابا لم کې خو زو ساغت پسالو ری کې گئی زو ساغت دا غن پلان کې شی غوړ خو الله ندي ویلی خو تاسو کړدا ان الحكم الا لله دا دی حکم ترجمه ان الحکم ندی واک اختیار الا لله مگر خاص الله تعالی سره دی واک اختیار نور چا سره نشتی صرف الله تعالی سره دی الا لله نو چې کله الله وی واک اختیار ما سره دومره دی چې زه او سره مړ کوم ژوند کوم دا کوم باباګان ته چې تاسو عبادت کوئ تاسو ورته سملای نو تاسو اول نه خدا وګورئ کنه چې دا نو ما پیدا کړل بیا مې لوی کړل بیا مې مړ کړل ځا نو چې دو دومره وس دس رسی نو دو خو دې ځان بیندې کې ورځ خو دې راوځي کنه اکه نور نه راوځي تاسو چې په کوم ورځ باندې دو عرس کوي عرس کراچۍ کې عبدالله شاه غازی عرس چې سرکاري چھٹیاں ني
لاہور کی آری اجویری اور اس چیز سرکاری چھٹیاں نہیں نو نور دیاڑو نہ رہو جی خیر دے جا قبر کی ورتا مطلب دا دے چے سالت بے سکاری نہیں دے رہو جی دے عرس پر جے خود رہو جی دے خلق تے خود ہوئے کنے چے سڑو دا چل لے تاسو ڈیرے مہربانی ڈیرے شکریہ تاسو زمو عرس لرا غلی وے او مطلب دا دے جے تاسو نوٹی زیاد خوشحال شو اٹولو بخرے شو یہ ورس خود رہو جی کنے تو لغت سے زندگی دا معنی دا مطلب دا چے دا محتاج دی دے چے دی دا محتاج دی نسوي ان الحكم الا لله ندي واك اختيار ندي طول نظام ندي طول الدنيا الا لله مگر خاص الله تعالى سره دي امر الله تعبدوا حكم کرده ددي خبري امر حكم کرده الله تعبدوا جتا صبح بندگي نه کوي عاجزي نه کوي الا اياه مگر خاص دا غبا کوئی دا بلچا بنا کوئی یوسف علیہ السلام بلتا تقلید کی تاس مونگ تا خدا حکم دے چا اللہ نارو بلچا بندگی نیشتی دا سا کوئی بیاورت سوئی ذالک الدین القیم تاسو تا چکم خبر کوما سلور زرکال مخی دا خبر شیدہ تاسو تا چکم خبر کوما ذالک الدین القیم دا دین مضبوط دے پا دلیل منی دیسر دلیل دے دا داسې کچه خبره خو نه ده دا ډیره مضبوطه او پاکه خبره ده ولکن اکثر الناس لیکن ذات د خلقنا لا یعلمون نه پوهېږي زیات خلق نه پوهېږي ته اوس بریلیانو ته اوس تقریر دا وکړه هغه بر سره جنګ وکړي ولکن اکثر الناس لیکن زیات د خلقنا لا یعلمون نه پوهېږي نه پوهېږي بالکل نه پوهېږي دغه بریلیان چې دي جماعت والا کم ملگری جی جماعت کی لاٹ سی نو آگو تو ہوئی چیرہ دو پس بتا سو من نہ کوئی نو ورتو یا مخ کی کوئی یا روس تو کوئی خود سر بیا ودرے گے جنگ بن جوڑا ہوئے نکا دو پس مزوم نکی کی خان مزور پس یوم نکی کی مشرکان دی کنا دربارونو مزارونو والا خلق چکم دے دا مشرکان دی دو پس من نکی کی او پا شو پوری چھ پا ملک او پا علاقہ کی شرک کی پورے امن نشرات لے اللہ رحمتوں نے نوری کی پاکستان خود کا دے لا ستبا برباد شو کرا چھ ٹول مشران زم مشرکان دی الا ماشاءاللہ بیا ور تو کی دے ترجمے دا و تبات روان ما ز ملت ابا دین د مشران خپلو چ ابراہیم علیہ السلام دے اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام دے ما کان لنا ندی جائز من لرا ان نشرک باللہ چی من شرک جوڑ کو اللہ سرا یا شرک کو اللہ سرا من شیئن سی شیئن ذالک دا توحید دا توحید یوسف علیہ السلام مرتوی ذالک دا توحید چیز بیانو ما دا اللہ یوالے توحید من دا اللہ یوالے دا اللہ یوالے چیز بیانو ما من فضل الله داد فضل دا الله تعالى دي وعلينا بمغمني وعلى الناس وبطول خلق مني داد الله فضل دي لكن ولكن لكن أكثر الناس زياد خلقنا لا يشكرون دا الله دا إحسان نمني شكرنا دا كي يا صاحب السجن اے زما ملگرو پجیل کی ارباب آیا خدایان آیا ربنا رب آیا دا حق دار دا بند گئی متفرقون جدا جدا الگ الگ خیر غردی ام اللہ یا اللہ تعالی الواحد چی یک یوازی دے یک یوازی القهار چې زره ور دي دا غوړه دی او کدا غوړه دی ما تعبدونا بندګی نه کوي تاسو عبادت نه کوي تاسو من دوني سوا د الله تعالی نه الا مگر اسماء نمونا سمیتموها چیخ دی آغا انتم تاسو وآباؤكم مشران استاسو ما أنزل الله ندير عليك الله تعالى بها بدين من مني با
پدی عبادتونو منی پدی دربارونو مزارونو منی من سلطان انس دلیل ان الحکم ندواک اختیار الا مگر للہ خاص دا اللہ تعالیٰ دے ہر چی واک اختیار دا اللہ تعالیٰ دے امارا حکم کر دے اللہ تعبدو چتاسو بندگی مکوئے عبادت مکوئے عجزی مکوئے اللہ مگر ایاہو خاص دا کوئے ایاہو خاص دا کوئے ولی کوئے ذالک الدین القیم ذکا دا مضبوط دین دے کلک دین دے پوخ دین دے ولیکن لیکن اکثر الناس زیادت خلقنا لا یعلمون پویگی اللہم وفقنا لما تحب و ترضا من القول والفعل اللہ دی اخلاص و للہیت نصیب کی اللہ دی ریانا کبرنا عجبنا منگ بچ کی سمنگوی واوری دل دادی اللہ پا حفل دربار کی قبول کی اللہ دی منگ رضا شی اللہ دی منگ رضا شی اللہ دی منگ رضا شی دی قرآن سر زمان لگ وان ٹیم لگید لگ وقت لگید یا اللہ دا زمان دی دنیا و دا آخرت سمر مشکلات دی مسائل دی پریشانیان دی غمون دی دردون دی اللہ طول پا دی سر حل کا اللہ پاک زمان دا ناس تا قبول کا اللہ دا لگ وانی ناس تا زانتا پا دیر سمان قبول کا اللہ وہی ان کے اوریدن کے طول محتاج دی اللہ ستا محتاج دی اللہ ستا محتاج دی اللہ ستا محتاج دی اللہ دنیا و آخرت طول مسلو کے محتاج دی اللہ دی دین و دنیا مسلو کے تا محتاج دی اللہ تزم رب تم من لے اللہ تک یہ کہ واضح تن تنہائی اللہ پاک دا زم عقیدہ و ایمان دے اللہ دانی کیم زم قبول کا اللہ زم دانی کیا نے قبول کا اللہ پاک زم دی قرآن سرمینہ محبت تعلق پیدا کا اللہ منگ پدی پوئی گنا نہ پو یو خطا ویو غلط ویو اللہ منگ پوا کا اللہ ددی قرآن علمنا ددی قرآن فہم ددی قرآن مسائل اللہ زم ذہن تواچوا اللہ پاک دا کم کسان چې درس ته ناست دي دین علاوه چې کم کسان درسونه درس اوري شوق سره اوري قران مینی سره الله ستا مینی سره اوري الله دو په قران پوکا د دو اولاد کې د قران خدمتګاران پیدا کا الله اولاد کې قران خدمتګاران پیدا کا الله مې دنیا آخرت کې پردی واچوا موجوده دور کې څومره فتنې فسادونه را روان دي الله د جالي فتنې الله موږ ته بچ کا الله موږ ته بچ کا الله موږ ته بچ کا اللہ پاک سمر دینی تحریکونه دی دینی خدمات په کمزه کې چروان دي سوګ چې کوي ارزه کې چې کوي اخلاص سره للہیت نصیب او ورته نصیب کا اللہ ته حفاظت او غدا قسم شر نه فتنونه الله زم د دې ملک پاکستان حفاظت او کا الله پاک د دې دشمنان چې سمر دي الله په هر جامه په هر لباس په هر ځای کې چې دي الله پاک هغه خپل توره منی ووا اللہ اللہ خپل توره منی ووا اللہ پاک زم د دې ملک پاکستان حفاظت او کا د دې اسلامي نظام د پر لار جوړه کا سوک چې دې کې رکاوټ جوړه الله ته ورته هدایت او کا هدایت دې ورته نه لیکل الله تبا او بربادی کا الله تبا او بربادی کا الله زم نه رضا شرف بنا تقبل